الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. زما معزز سامعین، قرآن کریم یو انقلابی کتاب دے. قرآن کریم چکل دنیا تراغے، قرآن کریم انقلاب برپا کو، قرآن کریم انقلاب راوستو. زما معزز سامعین، قرآن کریم کتاب اللہ ہم دے، قرآن کریم کلام اللہ ہم دے. قرآن کریم دا اللہ دا طرف دا قانون دے، منشور دے، دستور دے. قرآن کریم ضابط حیات دے، قرآن کریم منشور حیات دے، قرآن کریم دستور حیات دے. قرآن کریم دا عالم انسانیت دا پارا ہدایت دے. قرآن علم دے، قرآن رنا دا، قرآن کلا دا، قرآن کی زمانستا عزت دے، قرآن کی عظمت دے، قرآن کی بلندی دا، قرآن کی اونچائی دا. قرآن دنگ دے حکمت دے، قرآن کی سیرت دے، قرآن کی پوہ دا، قرآن کی دانائی دا، قرآن کی ہوشیاری دا. قرآن زمانستا پارا دا زندگی رتی رول طریقہ دا. قرآن اسولا، قرآن نمونہ دا، قرآن مقتدہ دے، قرآن حادی دے، قرآن امام دے. زمان معزز سامعین، قرآن کریم یا انقلابی کتاب دے. ننڈا 1400 سال مخی تاریخ گو رہے یا وہ زمانہ وا خانہ کعبہ کی دا کفر او شرک چرچی وی، یا وہ زمانہ وا خانہ کعبہ کی دا ظلم او ستم بازار کرمو، یا وہ زمانہ وا خانہ کعبہ کی دا تشدد او بربریت ماحول جوڑو، یا وہ زمانہ وا خانہ کعبہ کی دا سلوکالو اگدی دشمنیانی پالن کی دی. قرآن کریم چکل نازلی دلو بحق زمانہ کی ہر طرف نا جاہلیت ہگر اسمنا اور رواجونا پراتو. اللہ رب العزت انقلابی کتاب راولے گو، قرآن انقلاب راوستو، ویلو والا ویل سنگے راوستو، زوائر داسی راوستو، شرک و کفر بتوحید بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، ظلم پا انصاف بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، تشدد و بربریت بعدل بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، جفا با وفا بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، نفرت با محبت بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، گمراہی پا ہدایت بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے، دشمنی پا دوستی بدل چو. دارا قرآن انقلاب دے. قرآن کریم چکل دنیا تراغے بخانہ کعبہ کے گرم چا پیرا 300 سال بودن براتو. اور 300 سال بودن ختم شو. اور دلبائی کلام بلبائی سرا بلند شوا. دعوام دا قرآن انقلاب دے. زمان معزز سامعین، بکم سر زمین باندی چی لا الہ الا اللہ ویلو سکنا بحق سر زمین باندی 1,24,000 صحابہ کرام جماعت تیار شو. دام دا قرآن انقلاب دے. 1,24,000 صحابہ کرام دمت دبارا مغیاری حق مغیاری ایمان جوڑ شو. دام دا قرآن انقلاب دے. دا ابو بکر صدیق سیاقت، عمر فاروق عدالت، عثمان ذوالنورین حیا شرافت، نشیر خدا علی المرتضی حیدر کرار شیر جرار فاتح خیبر اسد اللہ ولی اللہ شجاعت دا مار استقلال دا باب استقامت دا علی دنیا تا پتہ دا دا بلالش و محبت دا ہم دا قرآن انقلاب دے. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانی نرستو دا ابو بکر صدیق زمانہ راغلا. ابو بکر صدیق دا اسلام انقلاب مخی موٹلو 11 لاکھ مربع میز مکہ باندے دا قرآن حکومت جون شو. دا ہم دا قرآن انقلاب دے. دا ابو بکر صدیق دا زمانی نرستو دا فاروق اعظم زمانہ راغلا. فاروق اعظم فتوحات اکرل روم و فارس دے.
هم دا قرآن انقلاب دے دا فاروق اعظم دا زمانی نے رستو دا عثمان ذوالنورین زمان راغلا خراسان تر رسیدو عراق تر رسیدو روس تر رسیدو کابل تر رسیدو جوال اسلام مربع میز مکہ باندے دا قرآن حکومت جوڑ چو دا هم دا قرآن انقلاب دے دا عثمان ذوالنورین دا زمانی نے رستو دا شیر خدا علی مرتضی زمان راغلا دا فتنو دورو یهودیت عیسائیت مجوسیت رافضیت قادیانیت مقابله وشوه فتنه ختم شوه هغه نه رستو دا امیر معاویه زمان راغلا دا امیر معاویه په زمانه کې 65,000 مربع میز مکه باندې د قرآن حکومت جوړ شو دا هم د قرآن انقلاب دی دا امیر معاویه نه رستو د سنان بن سلمہ په قیادت کې 12,000 لښکر رارسېدو د پاکستان په سرزمین راولګېدو سنان بن سلمہ هغه صحابي دی چې نن هم د هغه قبر په چغر مټې اصحاب بابا کې 44 صحابه کرام سره تشریف فرما دی هغه صحابي وزیرستان باندې راغی کوهان او هنګوی فتح کړه پېښور ته راغلی په اصحاب بابا معرکة الاغرا جهاد شو سنان بن سلمہ شهید شو نن هم د چغر مټې په ځمکه باندې 44 صحابه کرام شهیدان پراته دي لیکن ما آتا ته د قرآن او د قرآن انقلاب را رسول دی دا هم د قرآن انقلاب دی وما علينا الا البلاغ المبين